په یو واده کې مې څه ډېره موده پس ولیده. ویل یې یاره دې کې ماته څه ګناه نشته دی چې زه ستا نه شوم نو دا به د الله خوښه وه. زما سالاره دې کې ماته څه ګناه نشته دی. ټولو نه مخکې خو سید الرحمن عزیز صاحب ته د هغوی د رور واده مبارکي ویم او تکړه سړی ګڼم په ډېر لږ وخت کې ډېر نوم پیدا کو. یقینا چې دې کې به د نیاز خان هم ډېر لاس وي دلته موجود دی. صدر صاحب په اجازت یو څو شعرونه چې هغه د مخکې نه د بل چا په نوم شوي جینۍ ډېره غمګینه ده په ما مال یې راکې خدایه. غربت وهلې پښتانه ده په خوله هېڅ نه وایي پټه مینه ده په ما مال یې راکې خدایه. او چا چې په ژوند باندې پې کړې نه یم هغه سړی راته په خپو پرېوتو. شیخ میخانه په بله واړوله چې ملا بانګ شو په سجدو پرېوتو. او دغه غزل چې مینه کوي خو ما د زړه نه ویزان ساتي یو لیونی ده او په پوزه کې پیزوان ساتي. مینه کوي خو ما د زړه نه ویزان ساتي یو لیونی ده او په پوزه کې پیزوان ساتي. رقیب ته وایه دا په ټیټو دروازو نه کېږي تنبې دې پورته کې په کور کې جیوخان ساتي. او دا یو مې خوښ دا بل مې یار دریم ټیم پاسي دپاره وخت ډېر بدل شو جینکۍ او سلکان ساتي. دا یو مې خوښ دا بل مې یار دریم ټیم پاسي دپاره وخت ډېر بدل شو جینکۍ او سلکان ساتي. او دې مخکې سب کې څو کسان دي زه یې ښه پېژنم مونځ ته ولاړ دي خو ترخونو کې بوتان ساتي. او چې د پیسو نه مو کنګال کړي نو بیا داسې وایو دا ځینې ښکلي خو الله چې په مونږ ځان ساتي. او د میخکي ډانډې مات چغرو نیولې شوله د بېوسۍ نه به په زړه کې سا ارمان ساتي. او هغه مینه ده په ما زه په هغې مین یم رقیب کوروانې خو مونږ خپل منځ کې وران ساتي. او پردي راوړي نه خپلېږي دا مې ومنله دا خلک زړه کې څومره خیرې په ایمان ساتي. او داسې کیدی شي چې سالاره من خوښې نه وي داسې کیدی شي چې سالاره من خوښې نه وي څوک چې په زړه کې فلسفه د باچا خان ساتي. او د ژوند په هر قدم که تا چرته تیندق خوړلې بس دومره پوه شه چې به تا ته چا ازار کړي وي. پس له واده دې څنګه هېر شو ته په ایمان ووایه ستا لیوني به تا ته څومره انتظار کړي وي. او هغه د بل له کور ښکلا شوه خو تر اوسه پورې هره خبره کې زما د نامې ذکر کوي. د قسمتونو فیصلې دي څوک به څه ووایي ناسته د بل کره ده او هر وخت زما فکر کوي. هغه خبر ضمیره خبر یې ستا پتلو مې د زړه داسې کیفیتو ورغلې پخوانې یو زوړ پر هر مې خوږېدو. ماښام و بېوسي وه او کابل ته رانه لاړې تورخم نه چې راتلم نو د زړه سر مې خوږېدو. او مونږ د عدم تشدد د فلسفې قایل یو تاسو خو ټول عمر زمونږ سر له نقصان غوښتې دی زمونږ نه وړی ګنې یاد ساتې خپېمانه به د پښتنو نه خو شین سترګو ممان غوښتې دي. او د خلکو دوه یاران شته دی زمونږ یو نشته دی په دې څلور کنجه دنیا کې بې جانانه ګرځو. سالاره مونږ د خوب ګولۍ په جیب کې نه ګرځو د خاپیرو نشه چې وکړو تر اسمانه ګرځو. او دغه یو اخیری غزل چې نه داسې نه ده چې په نزړه مې اشنا را کوي ماله چې غاړه را کوي نو په رضا را کوي. په شړک بارانو مجبوري و دوبۍ ته تلمه اوس چې باران شي نو احساس راله د چا را کوي. او د ډېره سوخته په جړا شو راته داسې ویل وطن ته راشه مړه رزق به الله را کوي. او د زړې مینې د پټ راز نه مې خبر مېرمنه سمه تربوره د پیغور و خامخا را کوي. بخښنه غواړم مې کده کې رانه سا وتې ده الله دې خیر کړي چې دنیا به څه سزا را کوي. او سالاره زه د دغې دور یاران ښه پېژنم د زهر ګوټ راله په مکر په جړا را کوي. ډېره مننه.